دا د چیلم نچا دا دا د چیلم نچا دا چې ته خیم چیلم نچا نه نه پیژنم خان سی پیژنې مولانا عبد الرحمن سی نه پیژنم خان صاحب پیژنم جی سپیم ور سر نشانه ورک ان شاء الله تعالی اوټ بد دی سړی د بل چا بنئی دې سکړی دې خاص سره پاره لګ بس دیار سکړی دې نو دې نور سو کې دې قان د پاره اوټ نه کوم په ګردو کار کې ګردې مولا ورک عمران خان لا خان بس بیٹ دې تاسو ته بیٹو بیٹ نه پیره په یو بیٹ خلکو منډل په ګټ وټلو کې ور منډي پیلا یو بیڑو چې کم نه بیچ دے لاسګاړې دے چا سر پیالې دي چا سر سیو په غون ور منډي پیلا خو یو سوباړې خانه پری خالی نشان مشان دی نه وځ دا خانه د عمران خان دا هغه ته مو تاسو څنګه پته لګی چې پی ټی آی دی دا خیر زرا لاسګاړې اندله ساتلې دي او غون د سیل ماتره مولانا نه والد دي غونډو پوری به لاسګاړې کې یو اٹک ته بیړو دا خیر لاسګاړې کم یو دی پی ټی آی نه هغه پی ټی آی دا خیر سره کم امیدوار دی دینا دا یو ګور ورته امیدوار امیدوار مونږ پیژنو مونږ سره عمران خان پیژنو مونږ سره عمران خان پیژنو او عمران خان د بارا منګر سار سکو دی مړ ان صبح کوي وجنی به مرنه بغیر بل کار شتا مرګ نه ولي یاري ګ مسلمان ان شاء الله عمران خان زنده باد عمران خان زنده باد عمران خان زنده باد بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قتل کو موجود ہم جی پپندو چوکی حلقہ ان اے 29 څنګه تاسو ته پته چې نن سبا د الیکشن ماحول دی هر سړی چې کوم دی الیکشن ته ولاړ دی کوه آزاد دی او کوه پارټي والا دی تاسو ته پته چې پاکستان تاریخ انصاف نه د بیډ نه خوا غستل دغه چې کوم امیدواران دی هغه اوس آزاد دی چاله جنک ور کړل او چاله چې کوم دی کټ ور کړل او چاله مختلف قسم نشانه دي خلکو ور کړی دي دلته کې بسر وکړو نن سره چې کوم دی بدل دا تاسو دا کده چې دا تصویران نیمه سره کتن کو نن به خلکو نن تاسو کو چې آیا پدې کې دوی کم لیډر دی دوی کم لیډر سره مینه کوي کم لیډر دوی خخې د دې دارای به تاسو سره ګدو سر تمز موږ سره اوسې راځي درته دې کې بوټ چاله ورکي دې کسانو کې یره دې کې غزي چاله موټ نه ورکو ولی څه وجه ده یره بس یار چا چې کم دنو خپل د غوي کنا خپل یو منشور وي او مون خو لبیک سره یوکرین پارټي والا چې هغه وي چې موږ په دې ملک چې کم دنو نظام مصطفی راول دا کرین والی او دا کرین والی تاسو په کې نشته دي کاکا ته خي دې کې بوټ چاله ورکي دا ګوره دیلا کوم یو دی یو له تاسو نوم دی عمران خان دا خو جیل کې دی کنه بس جیل کې و جیل کې آل ته ول وټ ور دا ګوره دا سره خسته سره ګیرې دا دا ګوره دا معصوم دی ګوره دا مغل دا ټول خو دا صحیح سره دا صحیح سره دی دا غل دی پوش دا ټول دا ګوره دا ټول جالي دی بس سونو معصوم دی ګوره دا هیڅ شیم نه دی امونه پلاستیکي تاسو ورګه سوای بس جی اوټ صرف عمران خان دی عمران خان دی اوټ نه کوم په ګردو کار کې ګردې مولا ورک عمران خان لا خان بس بیٹ دی تاسو ته بیٹو بیٹ نه پیره په یو بیٹ خلکو منډل په ګټ وټلو کې ور منډي پیلا یو بیڑو چې کوم نه بیچ دے لاسګاړې دے چا سر پیالې دي چا سر سیو په غون ور منډي پیلا خو یو سوباړې تو سونه خې سسړې دو ګور پټګې دې کې خې سسړې زمونږ تم ګران نه خو کوم نه ځان نه پاره پوي بل چا پاره نه او دغه بارے کې سویدا دا دا خو خدا ورغ لجی خدا ور اسونه مازو په خکاری تورته ګور مازو به خو بس هر سو خکاری مړنو پوجي شاد کاجي صاحب لګرامه خښه کنا لدی غل دا ګور اسونه مازو په خکاری او بچاله ور کوي دی کی دی لا هغه کی دی ګوره یره ور هغه مولانا صاحب دا کټک یره ور خو زمير شه دی نو بس الله پاک دی مونږ ستاسو کې کم یو وخت دی د تسولانو کې یره د مونږ مولانا صاحب صدا دی بس دا کنا مولانا صاحب مولانا صاحب خسړې دی کنا بس د دین کا دا غلې نو تاسو پکې کم یو وخت دی مخ ته شمه کې شي کنه یاره شي دې کم یو وخت دی راشه یاره جی کم پکې خره کم یو پکې وخت دی دې کې د عمران خان خره دا سونه خې سخ کا تور تو ګوره نو بس اصل کې د عمران خان دغه ډیر دی کنه عمران خان خو شي لکه دې نه غبیر لاړل نو سم سکه وینو ختمه شو پارٹی نو بس نو مړه پړلې خو په یو شرط هم نه ختمېږي او دې کې به کم یو لوټ ورکې خان صاحب لجی خان صاحب او جی زه خو هم چې دی لې ورکې دا ګوره لا نه پیژنم خان صاحب پیژنې مولانا عبد الرحمن سی نه پیژنم خان صاحب پیژنم جی هغه پیژنې کنه زمونږ غریب سړي بار کې आवाज کړي پښ ترشه کنه مشر څنګه دی دغه بوت چاله ورکې دي کسانو کې دوه ټول مشران دي دلې ورکو کوم عمران خان نه بل چاله کوم چې دلې ورکه دلې ورکه بل څوک شته دلې ما له پر نور خبره مې سلو بس موډم داغه دي څو خسته پټکي ولې ولې عالم دي پټکي غو تم وې اوس بیگم در سره لاس
ور بن شاء الله عمران خان نه خان استاد اوټ نه ګور دی به مرکو مالا دیسه کې اینه به مرکو او د جین له به وجرا لاړ بیٹ بیٹ سم بیٹ لاړ بیٹ دې چې خالی او خالی او تس خانه پرې خالی نشان مشان دی نه وجدا خانه د عمران خان دا هغه ته مو په څنګه پته لګی پی ټی آی دې امیدوار څنګه پته لګی موږ پته لګی راکړه دا غون بلاس ګاډي کې چې وټک ته بیره سم ها وا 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 نه غره یو ګور کښه لکنه دینه غره د خیر زرا لاسګاړې اندله ساتلې ده او غوند د سیل ماتره مولانا نه والا ته دی غوندو پوری به لاسګاړې کې جو اٹک ته بهړو ده خیر لاسګاړې کم یو دی پیټي نه غره پیټي د خیر سره کم امیدوار دی دینه دا یو ګور ورته امیدوار امیدوار مونږ نه پیژنو مونږ سیرا عمران خان پیژنو مونږ سیرا عمران خان پیژنو او عمران خان د بارا مونږ هر څار څه کو دا نه دی ما چې وس کې دې کنه نه دی نو ما خزي را وستلې خزي په دې بوئیږي ابې می ایره منډې ته بوتلې ایره منډې ته په دې باندې ماټی کټوله لگاول دا سره د سړی ځامن دی نه دیو دلاسه کو زمنګ دامل خراب دی دا وګوره مړه سونه ما سپه دی ته څه پته لګي مسلمان ته 500 روپے کیلو غړو به کړلې والله کې زاغسته شه مړه دی خو کو څه پته ده دیو را غرور نه دی په سویمینګ پولونو باندې نه دی اسی اسی غرب روپے لګي په سویمینګ پول باندې دل دا غریب سړی ورو یو شیم نشي کوي ځان را ولم زغلی مړه میرا ولې دی سر خر کوسی ته ګوره در ځانې ته ګوره مړه دې ارزانی را وسه خلکو نه پر دګونه وېسه لکه میزونه ولا لاس کې ور کړو وسه سب ورګه کم میزونه نه نو بازي دا چار سي ایمان ان صبح کوي وجنی به مرنه بغیر بل کار شتا مرنه ولي یاري ګو مسلمان ان شاء الله عمران خان زنده باد عمران خان زنده باد عمران خان زنده باد دې سړي بارکه سوي دې سړي بارکه دا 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 چیلم نچا دا دا د چیلم نچا د دې ته خیم چیلم نچا اخل کو سره نچی نه بیا په چیلم لاله وځلاله به دا دا شي نه کوي دا وزیر اعلی دا د عمران خان په سر باندې خلکو به جن دلو خا دا وسو کم نه بيجني دی وای زو پاکستان ته کې سب ختمو ما ها د دې هغه بلارم نشي ختمو له دا خو لا دا دي ها واو شو نو شله دي خوراک دا دا نه نه دا دې هغه بلار چې را پیدا شي هغه نشي ختمو له دا د عمران خان په سر باندې پرويز کټکو دا اوس یو شیم نه وي او نه دي خیر دې موږ سره پریشي باندې قدر کوو چې پټکه پیغمبر علی سلام سنت په سر باندې چولې نور دان د سړي بچي نه دي ها واو دند سړي بچي نه دي تصویر شنو ځه پوي جوړ تصویر نشلې امیر صاحب تاسو دا خوري غوسو دي کې کم یو خري دا ګوره دا چشمو ما خا دي ګوره دا معصومه مړې بچ دا جدا ار سار سي کنا دا زنده آباد زنده آباد دا کم یو دي عمران خان زنده آباد بیٹه دا غسته بیٹه بیٹه غسته نو نشان خو بخامخه ور کوي کنن بس هغه ته وټه چو نشان خالي نشان خالی خانه نشان مشان نه پکار چې سپې مر سر نشانه ورک ان شاء الله تعالی اوټ بده دی سړی د بل چا بنئ دي سکړي دي خاص ساره پاره لګ بس دیار سکړي دي نو دي نور سو کی دي قان د پاره چې سغ بس قام غواړي نو بس هر څور کوي دا شریف خاندان دی دا ګور سونو شریف دی علم به دا ټول شریفان هندي کنه بس غریب خدای دې چې په جیل کې چولې دې کنه دا صحیح سړی دا دی چې زما سوک منی کنه اوټ دی بل چا سوک نور کې اندل دی ورکی صحیح سړی دی ها امیر صاحب راشد خو کته راشه کرا دی کی په تاسو وخت شه لګی جی فبل رونا دا نو خپل پټو خو یم دا ګورې داس داخلي دا زمانہ دا دا شیر بچی دا دی دا مالا پر خو دا دا زم را خو لا څوک لوړ بیا راکا پتا یې مر خان دی کنه ها عمران خان دی بابا عمران خان دی دواوی توکا بابا دواوی توکا خلاه ته جوړ کړ بابا میا بس ته جوړ کړ تا دا اسلام والا سړی جوړ کړ دا اسلام والا سړی جوړ کړ ماشاءالله مونږ او عمران خان عمران خان عمران خان زخم جدا خدي دوره مولانا فضل الرحمن سے خدے ماشاء اللہ خدے اوٹ فضل الرحمن عمران خان زندہ باد عمران خان